دا ابو بکر تا صدیق لفظ چه ده دا پڑنبای ورز دا نبوت بانده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکرلے شوئے دا نبوت دا نبوت ورزینا ابو بکر چه ہو اغا صدیق دا صدیق بے ورتزہ کبھی چه ہر سڑے سشی منلو کی دسا پختنا خوکی کن لیکن ابو بکر واحد سڑے پہ اسلام کی چه اغد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایس معجزات طلب نکڑ تپوسی تیوکو چتخو صدی اڈو نوی وی یا رسول اللہ تا پخپل زندگائی کی من سرا وڑو کیا لوئی شوی فا اسی خبرو کم چرتا دروغ ندیوئی لی نو دا خو دا اللہ و دا دین خبر دا نو دیکی بتا دروغ سنگا گئی زمان عزیزان دا ابو بکر بیا اغا انسان دے چی اورزے دا غرمے پا ٹیم کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دکور تورا گئے دا تیتا پوسکو جی یا رسول اللہ بے وقتا سنگ را لے ورطوی چی اللہ راولے گلم چی پدی ٹکی لارشاو ابو بکر صدیق تا زمان سلام ہوائے اللہ دا آغا سلام دا دے وزن او دا دے خون چی دے دا خوب ابو بکر تا پتا لگی دا پیغمبر تا پتا لگی دا منگا اتاسو کا خیالو کئی پا دے خبر اتسا پوئی گو یا اللہ سا پی جنو رسول سا پی جنو ابو بکر سا پی جنو مونگ خود آغا یو مڑی لپ قبر کی ملیکی را لی تا پوسی تی کولو چی من ربو کا آغا ورتیلان وی من ربو کا وی سر رب رب کیا یو ٹک روٹائی بنی ہو گئے ما امڑے ورتو تا سو مونگ آغا خلک یو ٹک روٹائی بنی ہو گئے او سالاو دا آغا سلام دا دی خون دا و مزا چه دا دا خوبا ابو بکر تا پتا لگه دا تا سو خیال را نو عرض میں کولو چه دا ابو بکر صدیق آغا انسان دا چه دا اسمان نبا سلامون دا ترات لگ استاسو گو رہی چی دے دری میاشتے او دوکا لحکومتو پا دری میاشتے او دوکا لکے دسکڑی دی ناغا بیان ندہ ورزی دے او ندہ دو ورزو دے او ندہ افتے دے او ندہ کال دے چی دے چنگا حکمرانو او دپا دری میاشتے او دوکا لکی سکڑی عزیزانو دیوز چس وقت کی وفات کی پدے پاکستان کی کتا سو گو رہی آرہ ورز ستاسو نوی نوی تجربی کی گیا گو رہی ہے گو رہی ہے خود گو گو بچی ہے پا خبرہ نہ پوئے گئے
شرط دربان دے عذاب دے پولیس پر شکل کے نازل شو. شرط دربان دے عذاب دے کسٹم پر شکل کے نازل شو. شرط دربان دے عذاب دے کچرو پر شکل کے نازل شو. شرط دربان دے عذاب دے تانو پر شکل کے نازل شو. تو پزان پوئے گئی نا. پتہ در تنلے عذاب تو مختلف شکلوں کی اس نن عذاب ستا پٹول ملک باندے دا پولیس پر شکل کے دے دا کسٹم پر شکل کے دے دا ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن پر شکل کے دے مختلف وہ ہے کہ دا دو زر روپو نو کرائی دی وی دا پاکستان پر چپراسیانو را بچ کے دے د دو دو زر روپو نوکران چی دی اغای دا نوکرائی نویستا ولی وی فن نیشتا فن نیشتا چا چی تاسو ویستی وی داغا دا بورچی خانه خرچ دا کچن خرچ چی ہو پینزه دیرش لکه روپای دا میاشتی او تاله دا دوزر روپو چپراسی تو واغستو چه نو کرائی نیشتی پا دی شکل که در بانده عذاب تیر شوه اوز دل بانده پا بل رنگ که عذاب را گره تاسو پزان پوئے گئی نا آرا اورا نن کمپلیٹ طور پاکستان نا اللہ پاک بنی اسرائیل جوڑ کری اس نن مسلمان دا امریکی سفارت خانہ چدا اغا بیت المقدس توڑی بیت المقدس پی جنہی کم زیر مان دے چی دا وجل را ترواوے نن دا امریکی سفارت خانہ بیت المقدس ترواوے زمان دا امیر المومنین چی دے دام امریکی تروان دے خدا خبر چی صحیح دایات بور تکی نن کمپلیٹ طور مسلمان دنیا چی دا اد کافر و غلام سچ پدی ملک کی اغا ہدایات چکم دا اسمان نا پینزل سوا کال مخ کرا غلی دی اغا ہدایات ما تاسو تویلیو چی پدی المارو کی زوزارو شو چا دا خدای ہدایات دی ننستا ملک دا خدای پا ہدایتو نا چلی گی ننستا ملک دا امریکی پا ہدایتو چلی گی تاسو گو رہی کم ملک چه زما بدیشی کم ملک چه زا پا کی خاپای رہی دا غمل جنڈا بز پکور ادرو وائی ہاں امریکہ زمان دشمن ملک دے دا امریکی جنڈا بز پزان ادرو من اس 14 اگست را روان دے دا پاکستان دا قیام ورس چوا تا سو گوری که موٹر نیشتا و سیکلی دی نرستو پا دی سنبائی باندی دا پاکستان جنڈا ادرو لی دا کن چاپ رشکا ادرو لی دا چاپ سزدکای ادرو لی دا
چپلاره او درولی ده چپ سیکل او درولی ده وقتی او ماشوم موت دقا که ناستو ورو که ماشومانو گاڑه چی اغلم پلار چه ده مخی تا جنده لگولی کم ملک که چسو خپای اغدا سی بی بیاو پا چود آگش پشپا بانده با تاسو او گو رای چه ده ملک خزی او نر بگڑی خزی او نر دا لکان دی دا نوجوانان دا با او گو رای دا گڑی دو نبا پا ڈیٹسنو کی را خلاسی او گڑی دو لبا کس خانه تزی کابله تبزی بیس کوپونو تبزی خزی او نا چه سوک در بانده عذاب نازل ده پوی دی چیزا خلق خوشحال دی کابل کیو گو رئی ده تالیبان حکومت ده تالیبان حکومت پختنه او کئی چه کابل کی چینی پسو روپای سیر ده او دل تا پسو روپای سیر ده کابل کی اوڑا پسو روپای من دی او دل تا پسو روپای من دی دا پتاو لگوی لگو نو عزیزانو عرض میں داو پا مختلف شکلونو کے دربان دے عذابونا نازل دی پا زان پوئے گئی نا دا زان نا خبر نئے او نور بکی گی نور بکی تکڑا شئی دا اللہ نا بغاوت چی سمر کولے شئی تکڑا شئی ورتا ادھا گرفت روز ببیاو گو رئی چی بیا بچگی وحی عدد من دی لا اقسم بیوم القیامت ولا اقسم بالنفس اللوام ایحسب الانسان الا نجمع عظام بلا قادرین علا ان نسوی بنان یقول الانسان یوم اذن این المفر اللہ وی پا دغا ورز با انسان وی چه این المفر خدا چرتا دا تخت زیمشتا کم خواه تختا چرتا لارشا آواز باورتوشی چه کلا لا وزر الى ربک یوم اذن المستقر تخت دے چرتا شی نن یو دا خدا مخدا چه داغی نباق با دیخوا نشکی دے او دا خپلی طول زندگی ریکارڈ چو دے غب در تا مخی تراش نو زمان عزیزانو دا یاد نرائی چی پا دی ملک زمان خیر ورزی راتلل پا خوب کی نگورو پا تصور کی من نرائی چی خواه رز بم جر تراش یو شیعو زمان پزڑکی چی یا اللہ دا پخپل قہر و عذاب کی دیم دا غریبان رانی ملی ہر عذاب کی رازیم پا غریب و نازلی خدا یاد لرے جلوی رانی ام غریب دے کنن ہاں لوی رانی جی دے غریب دے تاسو پا دے سرکو پا دے ودونو کی پا دے خبا دا ورس کی دے غریب و حالو گو رے دا دوی سال جوڑ کرے اما یو خبر کرے ہو چی سہر دا دے ستمار زامن چی دی یو ٹیلیویجن پوگا کرے بل ورسر چی دے وی سی آر و کیسٹی نی ولی و دوار را روانی سہر آتا نہا بجے شپائی پی تیرا کری نو نن یو دو تیرے دے زمان مخیتا نو چی دے اولی دم نو سرک آغا آڑی تے منڈی میں دے ٹول عرض پدل تا سوٹی تکی پردائی جامی وین دی پردی لوخی وین دی او زامنی کہ خدا پاک حلاک کی چھے حلاک شی آدش پیدا کرنے دانن چھے پا
سوزګیانو کې او پټانګو کې د سینما فوټوان درته په سرکونو او ډولکی پکې کینوري دا غریبو ته ګرځي مالدار سړی خو بایسکوپ ته نه راځي د مالدار سړی خو کور دمخانه ده وی سی آر پکې دی ډسټی نه پکې ده اوس پکې دا بلی او نخره راوتې ده انشاءالله دا به هم کامیاب شي ملیان والا میٹنگونه کوي چې داسې نه کېږي داسې نه کېږي ملا صاحب په آرام کېنه په آرام کېنه خو که اوس یې درته ونډه وکړه سپېګمې به پکې نه نه باسي او خدای راستی کا د دې څه نوم ورته دی کیبل ورک په آرام کې داسې نه کېږي داسې نه کېږي بدی نکی گی جی دادی نکی تھرو آؤٹ بائی کاٹو کئی چی ملا نام دا او دا قسم خنزیران مردار شی جنازہ مکوی نکاح مت اڑائی کلمہ پہ مو آئے تھرو آؤٹ بائی کاٹ دے ملک پکار اس کو منگ بیا خوشحال شی بھی جگہ د سود د زکات پیسې چې وی به بیا مونږ ته ملاوېدل شروع شي دا پنځه پنځه لکه روپۍ چې وی بند کړې وې نواز شریف دا به بیا شروع شي تاسو خیال فریاد بایکاټ پکار پخوانو بزرګانو دا کار کړ کدي پیراو کې یو بزرګ تیر شوی تماشے پہ وعدہ کرے ہوئے چھتے نکالا والا رہا ہوئے زی ورکشی نتر اگا ملکو اگا بیزتک چی بیزت ہے کنو اگا ویلزا بچا تماشا با دزانو کی بے گالا ہے چھنا ویرا وستا پہ کور اور لگے دو دا سی اور پہ اور لگے دو چھ پکی کٹورے پاتے نش تمام اخل خانہ اس وزے کمون کی داغا بزرگ ہوں ایمان پیدا شی او داغا علم ہوں ملا تو اب زمون گشی تو خوب ما تا نز دیرا شی چی راشد زمانی کا ہوتا صدر کیوں میں ان نکاح میں تڑ لوں غالق تمہیں ویچا من تو بلا ہوا ہے نو پلارے ماں تو وہی چی یہ بچہ ہے امن تو باللہ نہیں سمجھتا ہے آپ خود پڑھ لے ماں تو نو ماں ورتا ہوئی چی اچھا پھر یہ دلہن کو بھی میں اپنے گھر لے جاؤں گا نا خزبیں بھی عزب وزم کر چی زامن تو بے لگلی شکر معلوم دے بے ہوئی نیم آگے انٹا میں لیٹ کری اٹھو پی امن تو باللہ میں ہو ایلا پی کلیمہ میں ہو ایلا پی امن ورد ترجمہ اکڑا پی امن قسم والا ورکو چی دین پس پا زمبونز نا قضا کو اگر نا پس میں ورد نکو اپ لارے اسم ماتا یادی چی دا تا سویلی اسم ماتا زوی پو نمال خدا کنا چاہتا خدا بن بیا زبو زمان چا امن تو باللہ زو ہوئے ملا مجلس کے نہ سو نکاح تڑ لو جنہیں دے قبول اکڑا داس مبارک شاہ ماں اور دہلی قابل استاد آدھے سو اکڑو پہل پہ آرام کے نا خود خر و دخری نکاوا نہ پاگی کے اس تپ کے نور چٹ کی رو باسی ورتمی ہوئی چی دا خر دے پکار دا گئی چی نمائی چی بوزائی نن دا نکاو نا دا خر او دا خری نکائی دیلا جوڑ کم زیو نا دی شادی حالو نا شادی حال صدر کے شادی حال یونیورسٹی کے شادی حال یو شادی حال پا خار کے پتاغ کے ورتا جوڑ کرے دے پا مرا کلا گندے صدا خار کے گھنٹہ گھر نمخ کی
هلته شاديها و داولیاؤ نکاؤنا پشادی حال کے ترلے کی گی دا بزرگان وعدہ شادی حال توڑی خز شادی حال تزی شادی حال مانا پیجا نہیں یعنی بند اڈم خانا بند اڈم خانا نن پا بالا مانا ہے کہ وعدہ دینو اب پا یونیورسٹی شادی حال کے روٹائے ورکے نو دا بالا مانا ہے خضی با دا یونیورسٹی شادی حال دے دا ڈبگرے خضی با دا یونیورسٹی شادی حال تزی دا رمداز خضی با دا یونیورسٹی شادی حال تزی بڑوا ور سرائی اور بڑونگی ور پسیوی اور شادی حال تروائی دستا ملک شو دستا وطن شو کم کنجر توب چی پا بارونو ملکونو کے دے پا انگلینڈ کے دے قسم پا خدای دے چی ددی گم توب چی دے پا امریکا و انگلینڈ ہم وروارو لو خودن را دولت ور سرنشتا لکا آگوی سردے کینی تاسو با قتلی ہو پا اللہ دے نور کے تا سو بکتری ہوئی چی دا دوی اغا اسلام سے شو دا دوی اغا ایمان سے شو دا دوی اغا دین سے شو نن سار میں کتا دا سی او زڑے جی ما ورطوی جی دا با نظام الدین اولی آئی ما نمخ کے روانو پس کوٹر باندی او سیبا یو شل کلو توڑا ور پس ناستا وان حالکہ دھا سوک دے ڈرائیور راتوی جدا پلانے دے کنا او بیڑا دے غار کش دانے دے تو را چادری و شل تلو دے خدو کدری قسم دے 80 کلو توڑا 40 کلو توڑا او 20 کلو توڑا اور تا گوری نو عزیزان اس منگ با ابو بکر خبری چکو تاسو تاو دا خواسی افسانی دیو جو لکا قصہ چی سڑے ہوئی خیال ابرا دا بی بی فاطمی با در تس خبری کو بی بی فاطمی جو وفات کی دا وصیتی ہو کو چی زمان جنازہ کو رہ دا ورزی اچھتا نکے او جنازی دا پاس ہمیں